د دوله سیمې نه بیلا بیلې سیمې له شاري بې نظمۍ څخه پاک سوې. یو ځل بیا د احمدشاه بابا مېنې دویمه څلورلارې، داود خان څلورلارې، محبس څلورلارې، بودخاک څلورلارې او د سلیم کاروان ښارګوټي سیمې له شاري بې نظمۍ څخه پاک سوې. د دغو عملیاتو په لړ کې ګرځنده پلورونکي او لرنی موټر چې د پلو لارو او سړکونو د بندېدو سبب ګرځېدلي وه ټاکلو سیمو ته ولېږدول شول. دغلته ښاري نظم بالکل برابر دی، ټول دوکانداران په خپل ځای باندې ولاړ دي او د ښاروالۍ د قانون حکم تعدید هم باندې نشته دی او د ښاروالۍ نه هم منندوی چې دغلته ټول کراچیوران ځای په ځای کړي دي. د احمدشاه بابا مېنې دویمه څلورلارې یو لږ ګڼه ګوڼې ډکه څلورلارې ده چې له دې وروسته به په دغه سیمه کې د یو لږ سندول سوو پروګرامونو له لارې نظم وڅارل شي. ښاري نظم د ښاري مقرراتو یوه برخه ده چې د ښاریانو لپاره سوکالي رامنځته کوي، نو په همدې موخه د کابل ښاروالۍ له مسؤلانو سره مرسته وکړئ.